د لوی او بکونګي خدای په نوم سلامونه او اخمو نیکمرغه د دیونی او نیز خبرونه ته خراغلاست د دیونی په علم ځانګړی کړی په هرات ولایت کې مخیر وژنوته لاغي وروسته به د پاکستانی طالبانو شندولو لپاره د افغانستان د همکاري په اړه د پاکستان ادعا وسړو په دوام سره به د غزي جګړې په اړه یو شمیر موضوعات درته وړاندې شي او په ټوله کې به د چین پر وړاندې د امریکا او پوځي ګامونه هم د دیونی د ونیز خبرونه برخه وي نو مهرباني وکړئ د دې خبرونې تر پای پورې را سره ملتیا وکړئ. له دوه اونیو په لږ موده کې د دوهم ځل لپاره په هرات ولایت کې اهلي تشیع د وسلوال برید مخه وګرځېدل. د لیندۍ میاشتې په لسمه نیټه د جمعې ورځې په وسلوال برید کې د هرات ولایت په جبرائیل کې نږدې شپږ کسان له هغې ډلې دوه روحانیون او څلور مېرمنې شهیدانې شوې او درې نور هم ټپیان شول. دا په داسې حال کې دی چې نږدې یوه اونۍ وړاندې د لیندۍ په دوهمه نیټه هم دوه روحاني په ورته برید کې د هرات ولایت په ښار کې د ناڅرګندو کسانو له لورې مخه وګرځول شول. د تلې په میاشت کې هم یو بل روحاني په همدې سیمه کې د برید مخه ګرځېدلی و. د دې ترهګریزو بریدونو په قانون کې د دینی عالمانو مخه ګرځول د دې ښکارندویي کوي چې د دې وژونکي فکري تکفیري اړخونه ډېر رنګ لري او حکومت باید د هغې د کنټرول لپاره جدي ګامونه پورته کړي. هرات ولایت کې د شویانو پر وړاندې د وسلوالو بریدونو دوام د دې ښکارندویي کوي چې دا ډول بریدونه یو ساده امنیتي پیښه نه وه، ځکه سترګې ترې نشي پټېدلی، بلکې موخه ییزه ترهګري ده چې فکري تفکیري بنسټ لري. په هرات ولایت کې د شویانو پر وړاندې د بریدونو تیر وختونه او څېړنې دا ښیي چې دا بریدونه واحد عامل نه لري، بلکې د بېلابېلو او بدلیدونکو موخو اړوند وي چې ستره برخه یې په اسلامي افغانستان او د ورورګلوۍ په ټولنه کې د مذهبي اختلافاتو رامنځته کولو ته ده. په افغانستان کې د شویا او سنی ترمنځ مذهبي جوړجاړی او ورولګلوي د ټولو لپاره یوه بېلګه شمیرل کېدای شي، خو له دې سره د مذهبي اختلافاتو رامنځته کول په افغانستان کې د سیاسي او ټولنیز انډول د له منځه وړلو لپاره یوه پیاوړې وسیله ګرځېدلې ده. په هرات ولایت کې په تېر او اوس وختونو کې د شویانو پر وړاندې له بریدونو ښکاري چې دا بریدونه په دې سیمه کې د شویا او سنی هېوادوالو ترمنځ د اختلافاتو د رامنځته کولو په موخه ترسره شوي دي. دا د ډول اختلافاتو د رامنځته کولو لوبغاړي هم په هغه ولایت کې چې له ایران سره ګډه پوله لري ځانګړي موخې او ستراتیژیکې ګټې لري، او دوی خپلو دې موخو ته د ترهګریزو ډلو او تفکیري سازمانونو په وسیله د رسیدو هڅې کوي. د مذهبي اختلافاتو تر څنګ دوهمه برخه چې په هرات ولایت کې د شویانو پر وړاندې په بریدونو کې رول لري، په دې ولایت کې د شویانو پر وړاندې بنسټپالی ده. د دې سیمه ییزې بنسټپالۍ یوه نښه ملا عبدالمنان نیازی دی چې په خواله طالبانو د بیل شوې ډلې مشري کوله. د هېواد په لویدیځ برخه کې یې فعالیت کولو چې د شویایي کلتورو پر ضد یې په ډاګه او عملي ډول د هرات ولایت پر شویه وګړو مخیز بریدونه کول. دا ډول فعالیت د جمهوریت پر مهال د کورنیو سیاستونو په سیاست کې د ګټې په توګه کارول کېدل. نیازی د محمد اشرف غنی له حکومت سره نږدې اړیکې درلودې، او له هغه وروسته کله چې د هیبت الله خونزاده په مشرۍ د طالبانو له لورې په هرات ولایت کې ټپي شو، د جمهوریت له لورې کابل ته راولېږدول شو او د پوځ په روغتون کې تر درملنې لاندې ونیول شو. له دې سربیره په هرات ولایت کې ځینې ناپېژندل شوې څېرې او کسان هم فعال وو چې دندې د شویانو پر وړاندې د ټولنیزو افکارو راپارول او د دې مذهبي مجتمع پر باورونو او ارزښتونو ښکاره برید کول وو. له دې مخې چې کېدای شي د دوی د زهرجنې کړنې تر ډېر اغېزناکې وي، شونتیا لوړه ده. بلور ته د دې بریدونو بله موخه د افغانستان شویانو د بریدونو له مخې پلټل کېږي، او له تیرو وختونو راهیسې په دې لار تګ روان دی. د ټولیز امنیت په برخه کې د سرپرست حکومت د پاتې راتلو ښکارولو هڅه ده. له دې مخې نامعلوم او ترهګریز بریدونه ړانده او بې موخې نشي کېدای، بلکې د حکومت د ځواک کمزوري ښودل او یا تر فشار لاندې د حکومتونو د راوستلو په موخه ترسره کېږي. له دې مخې ویلی شو چې کېدای شي په دې بریدونو کې یو شمېر هېوادوال
او څارګری اداري هم لاس ولري په هغه بریدونو کې چې په پیچلي ډول د افغانستان شویایانو پر وړاندې د هرات په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې تر سره کیږي که چیرې په هرات ولایت کې پر شویایانو بریدونه له دې سره تړلي وبولو د چارسنبالي حکومت د کورني او بهرني سیاست بدلون د یو اساسي بدلون په توګه د هیواد د ناامنیو په برخه کې ګټور ګڼلی شو دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د شویایانو پر وړاندې ډیری بریدونه د داعش خراسان څانګې له لوري ترسره کیږي خو په هرات ولایت کې د شویایانو د وژلو پړه هیڅ ډلې پر غاړه نه ده اخیستې نو له دې مخې باید د هغو کسانو او بنسټونو جرلې هم وپلټل شي کوم چې له دې ډول بریدونو دوی ته ګټه رسیږي په دې سره کولی شو د تفکیري سلافیت د حکومت وسلوالو مخالفو ډلو او یو شمېر هیوادونو نمونه واخلو په دې سره د هرات شویایانو د دولت یا هم د دولتونو تر فشار لاندې راوستلو په تړاو په پیچلې لوبه کې قرباني شوي دي په دې سره که چیرې چارسنباله حکومت په دې برخه کې بېغوري وکړي کیدای شي نوې امنیتي او ټولنیزې ستونزې رامنځته شي هغه هم د هیواد په یو پام وړ ولایت او سیمه کې داسې یوه ستونزه چې د داعش لپاره به ترې ګټوره وي له دې مخې حکومت باید دې مسلې ته جدي پاملرنه وکړي د ټولو هیوادوالو په ځانګړې توګه د هرات شویایانو امنیت ته ځانګړې پاملرنه راوړوي ځکه چې اوس مهال د هرات شویایان د تفکیري او ترهګریزو ډلو له لوري د مخیزو او زنځیري بریدونو سره مخ دي او د دوی د امنیت خوندي کولو ته باید لومړیتوب ورکړل شي په همدې حال کې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سازمانی دفتر یا یوناما وایي چې په تېره میاشت کې د هېواد اهلي تشیع او هزاره ټولنې پر وړاندې د پراخو بریدونو شاهد وو د ادارې په دې اړه د څېړنو ځوابویني او له ګواښ سره مخ کسانو د ساتنې په برخه کې د جدي ګامونو پورته کولو غوښتنه کړې ده په داسې حال کې چې دا ګام مطلوب دی خو کافي نه دی یونما په خپل ایکس پانل کلی تیر میاش افغانستان په کابل بغلان او په دې ورستیو کې په هرات کې د شویا ټولنې پر وړاندې د تاوتریخوالي شاهد وو یونما د قربانیانو له کورنیو سره خواخوږي څرګندوي او په دې اړه د پلټنو غوښتنه کوي د دې ترڅنګ د عاملینو د ځواب ویني او هغو کسانو لپاره چې ژوند یې له ویرې او ګواښ سره مخ دی د ډیرو ګامونو چتولو غوښتنه کوي ورستای تر هغه غریز برید چې د هرات په جبرئیل سیمه کې تر سره شو په کې د دوه دیني عالمانو په ګډون شپږ کسان په شهادت ورسیدل د دې برید په دوام سلګونه کسانو چې په دې ولایت کې د شهیدانو جسدونه لیږدول لاریون تر سره کړ دغه لاریون په ټول افغانستان کې د شویایانو او هزارو پر وړاندې د مخیزو بریدونو مشروعیت ظلم بې عدالتۍ او چوپتیا ته په غبرګون کې تر سره شو که چیرې د وژنې دغه لړۍ ونه درول شي تفکیري ترهګرۍ کنټرول نه شي یا دا چې د شویایانو نسل وژنې لړۍ پراخیږي وضعیت به له دې نور هم پیچلی شي او له شک پرته چې له ځان سره به د خلکو غوسه ولري ځکه اوس مهال داسې شرایط راغلي چې میرمنې ماشومان زده کوونکي زده کړیالان دیني عالمان کارګران او مسافر د امنیت احساس نه کوي او دوی دا ترهګرو لپاره روا موخې ګڼل کیږي له همدې امله دغه څه د اوږدې مودې لپاره د خلکو لپاره د منلو وړ نه دي دا لاریونونه په ورته وخت کې د نړیوالې ټولنې او ملګرو ملتونو له غیر مسؤلانه چوپتیا او غیر اخلاقي نندارې سره هم مخ وو له شک پرته چې یوناما په څیر د ملګرو ملتونو لویې ادارې له لوري د یوه عریضوي او اوږد ایکس او پاڼې پوسټ خپرول بسنه نه کوي او هیڅ شی نشي بدلولی دا په داسې حال کې ده چې ملګري ملتونه ښه پوهیږي چې د پردې شاته د چا لاسونه د افغانستان د خلکو په وینو ککړ دي خو دغه سازمان د خپل نړیوال ځای ساتنې لپاره د ناوړه پیښو د تکرار په موخه ښکاره څه نه کوي له همدې امله دغه لنډ ټویټري خبرداری نه یوازې د ملګرو ملتونو مسؤلیت رفع کوي بلکې د پخوا په پرتله د دې سازمان شان چې له غندنې او خواشینۍ پرته بل کوم ځانګړی کار نشي کولی راښکته او کمزوری کوي
ټي ټي پی یا د پاکستانی طالبانو تحریک د اسلام آباد رژیم لپاره تر ټولو مهم امنیتی سرخوږی دی. د غورځنګ په ځانګړې توګه له تیرو دوه کلو راهیسې اسلام آباد له امنیتي اړخ له څه ګواښ سره مخ کړی دی او دوی یې د دې ډلې کنټرول لپاره ډیرو هڅو ته اړ کړي دي. د پاکستانی طالبانو د کنټرول لپاره د دې هڅو په دوام د لندې میاشتې په لسمه نیټه د جمعې په ورځ د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویاندې زهرا بلوچ وویل چې افغان طالبانو د پاکستانی طالبانو او ترهګریزو پټنځایونو پر وړاندې د پرېږنده ګام پورته کولو په برخه کې ځانګړي ضمانتونه دوی ته ورکړي دي. د پاکستان دولت چارواکو په تیرو دوه کلو کې تل د افغانستان حکومت له پاکستاني طالبانو په ملاتړ تورن کړی دی او د افغانستان په خاوره کې د خپلو مخالفانو د فعالیت کنټرول غوښتنه کړې ده، خو په مقابل کې کابل تل د پاکستان د ادارت کړي او هغه یې په پاکستان کې د امنیت پر پاتې راتلو کې د هغه هیواد کمزورتیا یا پاتې راتلل بللي ده. په روان کال کې د پاکستان امنیتي بنسټونو یو پلاوی کابل ته راغی او د سرپرست حکومت له چارواکو سره یې په لیدنه کې له دوی وغوښتل چې د دوهې سولې هوکړې له مخې اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د نورو په ځانګړې توګه ګاونډیو هیوادونو پر وړاندې وکارول شي. د پداسې حال کې دی چې د سرپرست حکومت چارواکو تل ګاونډیو او د نړۍ هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو د ګټو او امنیت پر وړاندې وکارول شي. له دې وړاندې د 2020 کال په وروستیو کې هم د پاکستاني طالبانو او اسلام آباد ترمنځ په خبرو کې د سرپرست حکومت منځګړیتوب د اوربند سبب شو، خو دا اوربند بیا دواړو لورو نقص کړ او د 2023 کال په لومړیو کې د پاکستاني طالبانو نوي بریدونه پیل شول. د دې سره د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویاند ټینګار کړی چې د پاکستاني طالبانو د ګواښونو کنټرول لپاره د پاکستان او افغان سرپرست حکومت ترمنځ باید د اړیکو کانالونه فعال واوسي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویاند د هغه ځانګړو ضمانتونو په اړه چې د سرپرست حکومت له لوري د پاکستان دولت ته ورکړل شوي ډېر جزئیات ورنه کړل، خو ویل له افغان چارواکو څخه زموږ غوښتنو ته په کتو سره موږ ته ځانګړي ضمانتونه راکړل شوي دي. موږ اوس غواړو چې د دې ترهګرو ډلو پر وړاندې د اغیزمنو ګامونو او په ډګر کې د کتنې وړ پایلو شاهد واوسو، البته هر هغه ګام ته په کتو سره چې د دې ډلو پر وړاندې ترسره کیږي. له دې سره د سرپرست حکومت چارواکو هم له دې وړاندې او هم په خپلو وروستیو څرګندونو کې له پاکستاني طالبانو د ملاتړ او په افغانستان کې د نورو ترهګرو ډلو شتون په ردولو سره له پاکستاني طالبانو سره د اسلام آباد جګړه د پاکستان کورنۍ ستونزه بللیده. د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی هم په دې وروستیو کې د پاکستان پر دولت په نیوکې سره وویل چې دا هیواد په خپلو کورنیو ستونزو کې افغانان ګرم نه بولي، خو د ټي ټي پي بریدونو له امله رامنځته شوي ستونزو بیا د کابل اسلام آباد اړیکې دومره تینګلې کړي دي چې په پاکستان کې سلګونه زره افغان کډوال د دې امنیتي استخباراتي لوبې قرباني شول. اسلام آباد د بې ځایه تور له مخې چې ګواکي په پاکستان کې افغان کډوال په ترهګریزو بریدونو کې لاس لري، په زور او جبر سره په داسې حال کې چې افغانستان کې ژمی حاکم شوی سلګونه زره افغان کډوال وېستنې ته اړ کړي دي. په داسې حال کې چې په دې اړه ګڼ شمېر شکونه او اندېښنې شتون لري چې ګواکي دا به د هیواد جمعیتي جوړښت بدلون لپاره د هڅو او یوې ګډې سناریو برخه وي، خو رښتیا دا دي چې افغان کډوال تل د ګاونډیو هیوادونو له لوري د افغانستان پر وړاندې د سیاسي فشارونو په توګه کارول شوي دي. حتی له دې هم ورپورته ډیری څېړونکي پر دې باور دي چې اسلام آباد بې سرپناه افغان کډوال په افغانستان کې خپلو ستراتیژیکو موخو ته د رسېدو لپاره یوه وسیله ګرځولې دي او له همدې فشار څخه په استفادې یې کابل تر یوه سیاسي فشار لاندې راوستی دی. د امریکا پوز هوډ لري چې د چین پر وړاندې د ځواک پیاوړتیا په مخه د شلمې پیړۍ په وروستیو کې د سړې جګړې له پای ته رسېدو وروسته د لومړي ځل لپاره په آسیا او اوقیانوسیا سیمه کې د 2024 کال تر پای پورې خپل توغندي سیستم ځای پر ځای کړي. د پوځي امنیتي کارپوهانو له انده دا ګام به سیمه د بل هر وخت په پرتله خو ډب لوري ته بوزي. د
د ارامو کلنوس په سیمه کې د امریکا پوز ویان په دې اړه ویل دي چې ټاکل شوی په دې زراتخونه کې اس ام شپګ ستانډرد او تاماهاګ کروز توغندي شامل وي چې واټن یې له 1500 بیا تر 2200 کیلومتر دی. دا توغندي ځای پر ځای کول له هغې وروسته ترسره کیږي چې د ای ان اف په نوم د منځني واټن ویشتونکو اټومي توغندیو تړون په 2009 کال کې له منځه ولاړ. دا تړون چې امریکا او پخوانی شوروي په 1991 کال کې لاسلیک کړی و، هیوادونه یې له 1500 څخه بیا تر 1500 کیلومتره واټن لرونکو ځمکنیو توغندیو له پراختیا او مالکیت څخه منع کول. په هغه وخت کې چې امریکا ای ان اف ته ژمنه وه، چین د خپلو منځني واټن ویشونکو توغندیو لړۍ پراخه کړه. د پینټاګون د کلنی راپور له مخې چې د چین پوځي ځواک په اړه هم ورته اشاره شوې، د دې ښکارندوی کوي چې بیجینګ هم 1500 داسې توغندي لري چې د واټن کچه یې له 0 څخه بیا تر 1500 کیلومتره ده. کارپوهانو ویلي چې د امریکا پوځ به د منځني واټن ویشتونکي واحدونه په لومړۍ درجه کې په ګوام کې د امریکا اوقیانوس ته ولیږي تر څو وکولی شي د یوه بیړني وضعیت رامنځته کېدو پر مهال هغه د خپلو آسیایي متحدینو په واک کې ورکړي. په تایوان، تنګي او د سویلي چین په سمندر کې شونو ناورینو ته غبرګون داسې توغندیو ته اړتیا لري چې وکولی شي له دې سمندرونو په تیرېدو سره د چین اصلي خاورې ته ورسیږي. دا په دې معنا ده چې د امریکا منځني واټن ویشتونکي توغندي به له لومړیو جزیرو راویستل شي او هغه به له جاپان نیولې بیا د تایوان او فلیپین په جزایرو کې ځای پر ځای شي. اوسمهال جاپان او فلیپین له چین د ویرې له امله د امریکا توغندیو د کوربتوب لپاره هیڅ لیوالتیا نه لري. د سپینې ماڼۍ مطبوعاتي ویاندې کارن ژان پیر ویلي دي چې واشنګټن په جاپان کې د نویو توغندیو ځای پر ځای کولو لپاره هیڅ کوم پلان نه لري. درنو لیدونکو او ریدونکو، دا و د دې اونۍ اونیزه خبرونه. تر بیا مو علامه پاتې وخت مو نیکمرغه.